کله چې په 2 او 3 هجري پیړۍ کې د شریعت امامانو د واده اصول او قوانین جوړول، نو میړه ته یې له خپلې ښځې سره بې کېدو شرطه د سیکس کول فراهم کړل. په دې معنی چې میړه هر وخت له ښځې سره کوروالی کولی شي، او ښځه هم باید هر وخت د خپل میړه د غوښتنې پر مهال سیکس او کوروالي ته آماده وي. که چیرې ښځه له کوروالي څخه انکار وکړي، سړی کولی شي خپله ښځه ووهي، او که چیرې ښځه نفلي روژه نیسي، باید له میړه څخه اجازه واخلي ترڅو په کوروالي کې خنډ رامنځته نه شي، او که له کوره بیرون وځي هم د میړه اجازه پکې شرط ده. په حدیثونو کې راځي چې که چیرته یو ښځه په تنور کې ولاړه وي او میړه ترې د کوروالي غوښتنه وکړي، باید ښځه ورته انکار ونه کړي. همداراز که میړه ښځې ته ووایي چې له سور غر څخه تر تور غر پورې، او بیا بیرته له تور غر څخه سور غر ته پښو لاړه شه، نو ښځې ته پکار دی چې له امر څخه یې سرغړونه ونه کړي. که یو ښځه په وخت باندې سپره وي او میړه یې ورڅخه د کوروالي غوښتنه وکړي، باید ښځه یې اطاعت وکړي. له امام جعفر صادق څخه یو حدیث روایت شوی چې که چیرې یو سړي خپله ښځه د پلار له جنازې څخه منع کړه، نو ښځې ته پکار دی چې د میړه اطاعت وکړي او په کور کې پاتې شي. په دې سره په ښځه او د دې په پلار باندې خدای خپل رحمت لوري. په بخاري، مسلم او ابو داود ټولو کې یو حدیث ذکر شوی چې که چیرې سړی خپلې ښځې څخه وغواړي چې کوروالی ورسره وکړي او ښځه ترې انکار وکړي، نو په دې ښځه باندې تر هغو پورې ملایکې لعنت وایي ترڅو پورې چې میړه د کوروالي د نه کولو په وجه په قهر وي. په یو بل حدیث کې راځي چې تر هغې منځونه نه قبلیږي ترڅو چې خاوند د کوروالي د نه کولو له امله ورته په غوسه وي. اسلامي شریعت یوازې سیکس او کوروالی د سړي حق نه ګڼي، بلکې له ښځې څخه خوند اخیستل هم د سړي حق ګڼي. شریعت وایي چې ښځه باید سړي سره د کوروالي ترڅنګ د هغه جنسي غریزه په ښه شان سره خړوب کړي. یعنی ښځه باید د سیکس پر مهال داسې کارونه وکړي چې میړه یې ترې خوند واخلي. ښځه باید د سیکس پر مهال خپل تندی تروش ونه نیسي، او نه باید خپل میړه ته داسې احساس ورکړي چې په جبر او نارضایتي ورسره کوروالی کوي. بلکې ښځه باید په ورین تندي او داسې کوروالی وکړي چې ځان مست او خوشحاله وښي. ښځه باید د خپل میړه لپاره ځان جوړ کړي ترڅو د میړه شوکې راوپارېږي. ښځه باید خوشبوداره عطر وکاروي، ښکلې جامې واغوندي او آرایش وکړي. او هڅه دې وکړي چې د شپې ناوخته او سهار وختي خپلو میړونو ته په ښه شان ځانونه جوړ کړي. ښځه دې له خپل میړه بغیر بل چاته ځان نه جوړوي، او که کومې ښځې بل چاته نازونه ورکوي او هغوی سره نخښې کوي، نو تر هغې له منځونه نه قبلیږي ترڅو یې خپل ډول او سینګار بیرته نه وي پاک کړی. که تر دې مهاله مو زموږ له لیکنو او ویډیوګانو خوند اخیستی وي او یو څه مو ترې زده کړي وي، نو چینل سبسکرایب کړئ.